امام مالک رحمت اللہ علیہ موطا لیکلو د حدیث وغټ کتاب دی دور حدیث کې روان د استادان پیژني علما پیژني باچا سے پورا علم سره تعلق لري الحمدلله لوی خطیب دی په موقع تقریر کول شي امام مالک کتاب لیکلو موطا لیکل شروع کو معاصرین هم زمانہ خلق حاسدین هغه ورته استاد یې څه شي کې وای موطا لیکم ملګرو ورته وی طالبانو ورته وی استاد جی موطا ابلم لیکل دا بل قسم بل امام بل استادم ابن ابي ذئب لیکل دا تسل موطا لیکه څه ضرورت ته یو هم دا خبره کوله بل جزاک الله خو ته ویم نه هم دنه ته دین کار کوا که چا په اسانه جزاک الله درته وي امام مالک رحمه الله با لک خبر خبر د کار نه پر خودلو آخر یو رس پلو شاګردان ورته استاد جی دا ټوله دنیا لګیا د موطا تورته نخه تورته هدف استاد دا بند کا کنه بس کا کنه چې خلک نه مانی هغه فرمایل بچو خپکه گئی ما کان لله بقیا ما کان لله بقیا ما کان لله بقیا جو کام اللہ کی رضا کے لیے ہوگا وہ باقی رہے گا اور قیامت تک لوگ اس سے استفادہ کرتے رہیں گے داغ زمانے ټول موطا گانے نعمان اور رخشل مصرفین اور رخشل موطا آغا خلق کچھ جا لکھلے ہوئے چرتے لے برورے کے بطور نمونہ پراتا دی باقی موطا امام مالک بقیہ نن پورے باقی دا داغے شروحات اوری کرشول پر درسروں کے روانہ اور انشاءاللہ تر قیامت پورے باقی سبحان اللہ